السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید دے ملگر جنن بہند ایمان صحت مزاج بہترین رات کے ملگر سنگ چتا ستپتا نن مگر غلی دا خپل ملگر فاتہ زور طلب فاتہ ان شاء اللہ تپو سر بادرم کو دے دے دا حالات مبارک او باقی تدنا بم تپو سر کو کم چم نہ کل روان دے سوی رب تچاوی تے دی سم میسج ور کے زور طلب وے دے دے کی پالات وان استا سخیا لے رو. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حالات خدا دغدی کی مخ کی بدی دکان کی رقم خرچ کی دو دغی درے میں سن نے کی جی او نبی کل تو خدا غی دفر دا غوی کی سری زان انت په پاکستان کی فکار کی او زان انت مضبوط کی زبوی میں دغه وطن د جن مستقبل بدغه جوړی او تل ته مستقبل د جوړې دو سه امکانات دغه نشته دي کی اوسو کورونا برس کفیل سرناسو مچ روانه اقامه په 10,000 او 400 ریال به صرف د حکومت مصاریف پر راځي لکه د حکومت کم د ګونو او د هر شي پر روان کی کم مصاریف دي دا به ماته وی راځي. 10,400 ریال دا شو دي چې به کفیل نه ورکي او د دین علاوه به ستاسو ته د ډیرې خرچم لګي. نو یو سړی دې په خپل ځان باندې راوړي چې ایا دا پیسې زه ګټلی شم یا زه نشم ګټلی، نو دا د ګټلو سه امکانات نه راځي. نوی کوم ته دا میسج دی چې تو بیخي هلته پاتې شي او ځان یو داسې یو روزګار روان کړي لکه د دې دینه حقا کې کسان تللي دي. زموږ ملګري ډېر زیات او هلته ځان کامیاب کړی دی. نن ماشاء الله دا هو هلته حد وخت تیری گزارے کی جو دلته چې کوم کسان دي جو چې اوس یو کار رواني نه هو به زموږ نه خپه مخ په طرقې باندې خطا دی وخت تللی جی دا د نوی کوم ته دی او تاسو ستاسو لا سمه یاره ستاسو خیال دی خپل ما خو خپل ځاني دا خیال دی چې یاره زه خپل پاکستان ته لاړی او ځان ته مې هلته داسې یو بیک ګراوند جوړ کړ او هلته مې د خپل ځن دا دی چې د خپل ځوند هم سم مزار ایسته غواړي. دا نه ده چې یاره تا به چې پرېښې دي ښځه دې پرېښې ده مور دې پرېښې ده بس تا یو پیسې یو مقصد دی او بس پیسې مې وګټلې دي. ځوند مقصد پیسې ګټل نه دي، ځوند تېرول دي. نو زه ټولو ملګرو ته دا خواست کوم چې بهیي یو خپل ځوند یو سړی خرابوي. دا دې زموږ یختو ته وګوره بالکل سپین پکې لګېدلي دي. دا د ډېر غم او د ډېر ټینشن او د ډېرو مسایلو سره ولی چې بینن کپل وای په دکان رخصی نه نیوي کی دری با جوړه ک دری با چې دې ټیک جوړ ایستلې دي 5% او توای په 100% کې 15% د بری تاسو موږ ته ټیکس نه کوي. دا غین د دین غین بغیر د دې رخصه وس نه نیوي کی دې کې ځان او په دې سی یو ځن بس دا وو کی عمر دې زمون سره اکرم خان موجود دی. خان دلی چاته سره تعارف محتاج نه دی. دا غنه هم ته پوښتنه کوي اکرم خان ما خو تاسو نه بل وزم یو ویډیو شو او ویډیو ډیر وایرل شي وو. نو ان شاء الله تاسو نن ته پوښتنه کوي تاسو باندې کول ته سوال نه کوم دا کوم نه کوم دا روان دي. السلام علیکم. السلام علیکم. دا خبر دی دا سونو غټ دکان دی سلو پیزا پخت دکان دی او نن دا یو سره زمو مرګی دی پریشان دی خفه او په دې وجه باندې دکان نه چلیږي او تاسو هغه خبره کې څو کله بس په کله په انټرټور مشي دا زمونږ د ټول مسلمانانو دی په خپل وطن نصیبو صحیح شو ملګرو ته ځان ډېر زیات خیال ساتل سو چې ځان خیال نه ساتلی د هغوی خیال ساتل زموږ استاد سپرا جوړیږي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.